हाँ वीर रंग में के हाँ सीटे कोडे शे दिन मना हकीकत इल्जाम न दे देरा मेरा बानी यार हकीकत इल्जाम न दे हस वायु गुलाम न दे दाद जमके पसर बोझ दे अमीर साहब के ना माना दे शेर बान तो हकीकत इल्जाम न दे हस वायु गुलाम न दे खपल मल दलारे मल दे पुख्तुन हस बदनाम न दे दाद जमके पसर बोझ दे تشګانا د قام نه ده بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه دغه غونډې دغه ټول پښتنو مومندو صافیانو کم قومونه څوک چې دلته آباد دي هر څوک چې راغلي ډیر مننه کوم په خبرې ودرته تفصیلي خبرې د مشرانو وکړي مشران په سټیج ناستې دي د مخې که خبرې کوم ورانېږي برانه ټول ټاکنې را روانې دي او نږدې دي تقریبا زه دا نه وایم چې زه چاله وټ غواړم در نه زه نثار مومن صاحب له بیخي وټ نه غواړم خو زه درته دومره وایم چې څوک ستاسو د وسایلو خبره کوي وټه غله ورکوي څوک چې ستا د هسپتال خبره کوي وټه غله ورکوي څوک چې ستا د ورکو خلکو خبره کوي وټه غله ورکوي مومن صاحب درته ټولې خبرې وکړې زه هم چې دغې خبرو د پاسه درته زه وایم نو دغه د شعرونو خوند به هم ځي او د دغې خبرو د پاسه به زه ډېرې خبرې ونه کړم خو څوک چې ستاسو له امن غواړي څوک چې تاسو له تعلیم غواړي څوک چې تاسو له ستاسو حق غواړي ستاسو په وسایلو اختیار غواړي که چېرې ستاسو په وسایلو باندې ستاسو اختیار راغی نو دغه زلمي به نه مسافرۍ له ځي نه به په اسلام آباد کې نه به په پینډۍ کې نه به په سعودي کې او نه به په دوبۍ کې هم په دې مومندو کې به دلته کې به ژوند کوي دلته به د خپلو بچو سره او د خپلو خپلوانو سره په خوشحالۍ اوسېږي خو کله چې امني کله چې ستاسو په خپلو وسایلو باندې خپل اختیار وي نو هغې چاله وټ ورکوي ښه په سوچ باندې څوک چې ستاسو د وسایلو خبره کوي او دغه شعر زما چې ګڼه نه شئ قام شئ که چېرې موږ قام شو نو موږ به ژوند وکړو که قام نه شو نو ژوند به ونه کړو دا موږ چې کوم کوو دا ژوند نه دی دا د ژوند پورې خندا ده او دا د ځان سره ظلم دی ډېره مننه شیرونه درته وایم چې پیروکار د باچا خان نه دی نو بیا زمونږ ترجمان نه دی چې پیروکار د باچا خان نه دی نو بیا زمونږ ترجمان نه دی چې تشدد په بې ګناو کوي زما پیتوه د مسلمان نه دی بس مان هر څه وران کوي تاسو زه یو راځه یو شیرونه درته وایم پروګرام اوران کو خو بیا زما یو غزل د زور چې بچه په ځان باندې یو قسم الزام ونه ساتي وجود مزدور ساته خو ذهن غلام ونه ساتي داسې کار وکړه ځان د وخت نه وخت د ځان غلام کا داسې کار وکړه چې وختونو ته بام ونه ساتي د خدای د مخې ګناهونه کوه مه یریږه خو د انسان د مخې لاسو کې جام ونه ساتي د خدای مننه د خدای د مخې ګناهونه کوه مه یریږه خو د انسان د مخې لاسو کې جام ونه ساتي دا چې خدای او رسول نه مني قرآن ته ګوره دغه سړی چېرته سړی امام ونه ساتي دا چې خدای او رسول نه مني قرآن ته ګوره دغه سړی چېرته سړی امام ونه ساتي منیر پاگل خو چې نه وکړي بیا یې نه کړي وي ای لیونی بشی دا لارې ماښام ونه ساتي د رب کرم دی د مور دعا ده هر کار مې سم دی خبره دا ده هر چا ته خاندم په دې غرض چې دوه ورځې ژوند دی فانی دنیا ده ټول پښتانه دې مني لوی او واړه دې مني بابا نو نه یې منم بابا چې نه دې مني ټول پښتانه دې مني لوی او واړه دې مني بابا نو نه یې منم بابا چې نه دې مني لاچی لونګ سړی وې ته یو ملنګ سړی وې ته به په ځمکه ناست وې ته د پالنګ سړی وې زما نظر دې مني زما بانه دې مني بابا نو نه یې منم
بابا چې نه دې منلی.